السلام علیکم منور امید نرم چې تاسو به ټول او ټول په عزت منو په نوخار علاقه میا سا کې دغه واقعي مخې ته راغلی دی. عزت منو چې یو خاون ظالم لګېدلې ده، د خپلې ښځې سره جنګ جګړه کړې ده، بې دماغو کار نه دی کړی، خپلې ښځې بې دردۍ سره قتل کړی. راځئ منور چې په کومه طریقه یې قتل کړې ده، دغه ویډیو موږ تاسو سره په دې چینل کې شریک کړم، چې د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګي نه وکړم، تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وایي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلو نشانه وښایي چې ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزت منو، خیبر پختونخوا کې اوس تاسو د دغه شانې بېګناه قتلونه کېږي چې نن یو ځل بیا څنګه په پېښور د نوخال په علاقه کې په میسا کې دغه واقعه مخې ته راغلې ده چې عزت منو یو خاون عالم چې دی نو خپله خواږه ښځه په دغه طریقه باندې عزت منو وجلې ده، چې یعنې پانسي ورته اچولې ده او وخلې ده او ټکول ده. عزت منو چې د نسانه نه وتله، نو دې خاون ظالم د خپو ناراغ کړې ده چې دغه سټ هډوکې ولا مات کړې دی او په دغه طریقه باندې وجلې ده. عزت منو، دې خاون د خپلې ښځې سره غټ ظلم کړی دی، زیتې کړی دی او ځانه بې اوسه عزت منو جنګ جګړې هم کوم کولې چې اخر دغه ورځ باندې کار نه ستړی ستومانه راغلې او خبرې پرې بدې لګېدلې. نو ښځې ورته دوه خبرې څه سیوا وکړې، نو په ده باندې ډېره زیاته سختې بدې ولګېدلې. دې ظالم خپله ښځه ونیوله، ویې وهله، ویې ټکوله چې بیا پې زړه پرې نه څارېدلو. نو اخر یې ولې ولپټه په سټ کې اچولې ده او ازوانده کړې ده. عزت منو، دا خاون دې ونیول شي، دې ته دې سزا ورکړ شي، دا دې معاف نه کړ شي چې دا عزت منو په خیبر پښتونخوا کې دا سویم بېګناه مړی دی چې کېږي. زموږ د سه عزت منو ته نن ورځې معلومات د دې ځې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ دا نیوز کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ، خوا کې او سهار د ټلو نشانه وه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.